زده هغه د حاله ها خبر يم د مجبورین ور سره ناست ده هغه ماینه چې په ماده سیبا هغه ماینه چې په ماده سیبا د بل په کور باندې خفه ناست ده او د مینې دام کې چراغیره شوله اوس یې غرور هغه نشه ناست ده د مینې دام کې چراغیره شوله اوس یې غرور هغه نشه ناست ده او ته د باران د ساسکو څه خبر یې ته د باران د ساسکو څه خبر یې په یو مزدور باندې کوټه ناسته ده او ستا په پټو دې الله اور پوری کړي ستا په پټو دې الله اور پوری کړي خور دې دښمن کره سوره ناسته ده او زما معصوم ته پیغام ورسوي په انتظار درته هغه ناسته ده.